ممكن دي اللي ولا بورا على سيدي لو سيشو كان خيره سيدي جي ما ته برابر ده سيدا پدی باندې اوس موږ دویم چت ورا چو سیدا کنه دویم چت په انګلیش کې دویم چت ته فست فلور وای وری دا څنګه چلله دویم چت پورا چو نو موږ دې سينو چې پدی را پاسه موږ ګوزو فست فلور پدی باندې موږ دویم چت نو پدی هو چت نه چولای کی او چې دیوان نه جوړ شي نو چت پوا چولای شي نو پختو والا صحیح ټکی وای سیدا کنه او انګلیش والا هم صحیح ټکی وای دویم چت پہ منگوا ہم چت یعنی روف منگ ٹکے دا سادا کو دا روف اخو دا سادا کو دا فرش خیال دے گا نا اخو وہی فلور دے فرسٹ فلور دے ہم منگوا دویم چت پہ نو روف ہمیشہ ستا ہوئی او فلور ستا ہوئی فرش اس پہ پہنچے گا نا جو آخرینی چت تو وقت جا سمت دے بھی میں خوصو کسی نا ہوئی جی پاس ایک ان فلور بانی اس لوگ دیسو ہم نہ ہوئی چی دا آتا ہوئی چا سادا چت تا بل سوئی برا ٹاپ روپ تو ہوئی چا خلا ہوئی ٹاپ روپ تو ہوئی نو دا روپ سا جی تا چا دیسو بھی چا ٹاپ روپ تو ہوئی چا گنا نو دل رکھ دبا دیو ہم دیسی پراتا خوڑا لگواری خواڑا کن دا خود آگا دا اسرا دا سبر نا دا لگانو دا نا دا لگانو آگا بیا غم خیولی دا لگانو پرارا چیو خوڑا نو بیا با ٹاپ روپ یاد ہے یا ٹاپ فلور پہ یا بس رپ سے بڑا روف روپ آخر نہیں چت صحیح شو جی گراؤنڈ فلور ترا لما گراؤنڈ فلور ترا لما دا وینڈو سلیکشن دے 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 تو سوئی وینڈو سلیکشن پہ دیکھ جی دن نسرا لو اٹول سے شو سلیکٹ شو اب دے دے بل طرف چلا سمجھ چل بکی کراس سلیکشن دے دا ہر سو سر سلیکٹ کی گئی دا میں سکم دا میں سلیکٹ کو گن ہے سو جی دل تک دونوں صحیح نخ کر لیکن دل تک سنگ اخ کر ما چی کلا دا سلیکشن ہوگو کلپ بورڈ دا دے کانٹرول سی دل نکار نہ کہیں ہاں ہوئے گی بخبر کا نا کنٹرول سی دل تک سکے کان نہ کہ دل تک سی اوم کان نہ کہ تے جی سی او ہی کا دا کسے بل کان نہ کہ ہاں ملٹی سلیکٹ یو ٹیپ کلا وشے دے یس باقی کسے دے دلتا کاپی ٹو کلپ بورڈ کنٹرول پلس سی کنٹرول پلس انسرٹ مو کوئی کنٹرول پلس سی پہ کہ کان نہ کہ دا ولے منگو گے دا مون دا زان په سیف سیل د ساتلو د وجې نه وي کله د موږ اجازه تر کړه یې وای کولې شي ښا نو دا مې کلیک کو اوس په ځا دا په فرست فلور باندې لا پاس نه پیسټ کوم نو زه به خیر دی فرست فلور ته راشم دلته کې خصوصي په غلاندې فلور ښکاری نو اوس خو دلته کې دی پیسټ ته راشه پیسټ فرام کلپ بورډ راغے کرانا ہے دے وے دا بس تے پلیس کے سنگے نو دا پلیس کول نہ کیگی نو پدی وجہ باندے منگا کنٹرول سی دے تے ڈیز زیاد احتیاط کھو ہا لگا گراؤنڈ فلور تر عالم دا دی می سلیکشن ہو گئے سلیکٹ شو کنا کاپی می کو خود دی زگن وز منو پر ڈائریکٹ پر پیسٹ پر کلک وک ایم بجے الائن ٹو سلیکٹڈ لیول بالکل ہو بہو دا غا سازج دا کم لیول سلیکٹ کم اگے تے الائن کا چې په مانه کلیک نه راځي دا اوس کوم چې دا کلیک وکړو پته نه کیږي کوم ځای کې به کلیک شي نو الائن کې دا د دې یو دا شو کړای هم دی نه الائن ټو سلیکټډ لیول تو دا دوه لیول هم خو شي ټا ټایمه په برو دا ټول خو شي دا دی ټول ته وخی جوړي په یوه کې خبره نه مونږ وای نه نه دا تاسو فرست فلور ته وخی جوړه فرست فلور کې دې پېست شي دا کوس مونږ دلته ګراشو دلتا موجود دے نو بونڈری وال خو بگی نشتے جدا بتی ڈیلیٹ کا تی پا 3D کی چک کا راگ لے کم دے شاباسی صحیح ہو کنا کچا تا لینٹر پہ اونا بتیم ڈیلیٹ کی خوا لینٹر خبر دی جدا ہی کنا اس کو
فصل نور دبا راشو پکا دا جماعت لاندینی دا غخکاری لاندینی فلورز را دخکاری زیما چې کم از کم دا گراؤن فلور را دخکاری با دیزه که نو گراؤن فلور با سنگ خکاری دل داره که تو باید تو با کسوی لشی زیما چې گراؤن فلور اگه ویو مون دخکاری دل دیگه نیشته مشکلات تی مون دا پتن نگی چی دا دی نساس لرگور غال تا سنگه بی ای شاباس دا چل جتوانه که خواه سیش وگه نه ما دا پتو مای تاسو بخواه مخواه دا تک ادا دل دیگه یو اپشن دی انڈر لیئر ہوتا ویل ہے صحیح ہوتا ویل ہے نو انڈر لیئر مطلب دی صحیح انڈر لیئر صحیح شوا نو بدی فلور پلان کے بلکو دی خکت راشی ہے دا غیخ پلی وکی دی گری دی اگو رئی دی سری کلے بدی ٹیم کے رینج بیس لیول سا دی نن دی صحیح شوا کنا وزیم بیس لیول پا دا گراؤنڈ فلور نراوالی بیا وجی ٹاپ لیول بی سی زم ٹاپ لیول دی دا فرسٹ فلوری دے وے کم طرف تب گورما بر طرف تو گورم کلان دی نو لک ڈاؤن لک نو منگ لان دی گور لان دی کتر ودل دے اپلائی ہے تو گورا سی چلو شو پای کے ورے لان دی کے ورے چینجز نہ کی گئے سی بیتا خیر سی بیتا شو کو ہا تبے پوشوی پا کم اپشن کی دا و شو رکا انڈر لے کی دے صحیح ہوئی لگا ٹھیک شو جی پا انڈر لے بانے مونگا سکو دا شو کنو مونگ دوست پتا لگی ہے چھے دا فرسٹ فلور دے دے کنے دے دا زمونگا کم جو ڈیزائن شے فرسٹ فلور دے او دا مونچے دا اڈوکیٹ نراوڑے آغا فرسٹ فلور دے مطلب دارے چھے پا دے کی دا کم روم نشتے او لاؤنچ بگیم نشتے او برندہ بگیم نشتے ویگی بخبر کنا نمونگ با دی سکو تب اگا گیس راوڑا خا پا پانسو گیس سپا دی نشو آئی گی سور بایی سعیده ولیا بزور روپے جی 50 روپے بعد جو اور کو نا او زرفا بتا اجبر دسم جس دار روپے نا ما اندے کو بزور ہاں چاہے بھی زمانہ سر نشتے پر مورسی کے نکلے گئے نا نشتے سر یار موٹرسیکل کی اوپر یہ بین شان نو داتی لرکا دا بدی پس کمان باندی لرکا ہو جی داتی سنگ لرکا موایا ادی وال بس الیکٹ کم پس بے لرکا ہوں ونڈو سلیکشن نکا نم ونڈو سلیکشن دا جت نشت دو یو سو دی والنے لرکا ہو لی ما بیرک میں سلیکٹ کی سا سلیکٹ کی کنو لینا سلیکٹ میں کون دیسی نکلے دل دے پر ڈیلیٹ کر کے مطلب میں داو ادیو دا کلک کا خیل نہیں دیکھنا لاؤڈ دیکھنا وہ دل دے کہ خیل کردی دل دے پر کہی دیئے داد و اینی شتے پر کہنا دا پا کافی گوئے کافی بیسو کو خوجو دمہ خسر بھائی دلتا رہنی یا کافی مخدی بدا ہونا دا دلتا پی رہنی اسے مو کر صحیح زیادہ مو نشو ٹھیک شو جی دیتے ہم دیسے دیلا کوا تیش دی ٹی ایلی کوا سے تین لائن ہو دلیو دے سی چلو شو ٹی ایل دا پا دی ویو کی دے دیسے دی کلا دے تین لائن تب دے کلک کہے دی لائن ہوتا ہے لیکن آل دے کچھ بہتا تاسو سوی لائن ویٹ پہ ہوتا ہے دلتا ہوتا ہے تین لائن ہوئی صحیح ہوتا خیر مجھے دا تین لائن ہی نو ایم وی کتاسو شارٹ کرتا کہو نو ایم وی اپشن دے صحیح
امي دي تي برغه ٹھیک شو کٹ ٹھیک نہ شو دات لرگا نو دویم چتا چول آسانو گگران ڈیلیٹ ڈیلیٹ دلتے گراش پر 3D کی چیک کر اخ دویمے فلور تو گورل تے ال تو گورو دلت سر گورل نو داسانو گا ہٹو گیٹ کیسا پتی بند دے انٹر دے نی صحیح جگہ نا بس تک ادا کر لے انٹر ہو کے ادھر دے گرا کاپی کے نا خبر آنے میں ادوت بپوٹے دیا سم چجو تھی تھا جو دن ادوت بپوٹے چجو والوں مطلب دیا زموں گا زموں گا کار پتی باندھے وشو سب لے انٹر پہ چول دینے دا لین دے انڈر لے دے سکو ماں آف کو ماں ہاں زکا جدا بھی آدھی سی لوگ اٹھے استڑی کھو لگے دل دے کے برا شدہ بندن کی ٹھیک شو کہنا بیا بھی پتہ نہیں لگے جی مجھے سکار کو پکار مگر دونوں ڈیو شہر لے جو ہے بس ٹھیک تھا نہ پاس کے دیوال لینے ہاں نہ کالم دے فلور تھا بلاڈ شو ہے دا پشپ گنچے رہا والی صحیح شو کہنا جی لیول بھائی صحیح سیکنڈ فلور بھائی نا لیول میں سے سیکنڈ فلور دل دبا پک پوائنٹ اور اپ سائڈ بور کا مدبہ پھٹا اور پڑھوئے ہو بکلا من کڑی ہندی جوزا کا لگوٹی مشکلات رالو مہتا ہوئی کی بخبر ہے مجھے مشکلات رالو نمو بچے رکھتا مشکلات ختم ہونے پارا بیا مونگا نہ انڈر لے سہارا والو ہاں دا دا جسو نہیں کٹ شے کا نا دا بکلا ناراضی رکھا آپشن بکلا ناراضی صحیح دا ماں بالکل کینسل کو دل دیکھے ذرا لما انڈر لے تھا ہاں گراؤنڈ فلور میں بھائی ٹھیک شو کا گراؤنڈ وال اینڈ کا منو ہو سب بدہ بنی ہے وہ نخ کاری بگی نو گراؤنڈ وال اینڈ بگی کاری نو اور آل تکی بگی برا پڑوئی نو جو مجھے پتہ نہیں کہتے چیز یارا سنگ بدہ گا آلما خا نو دل تکی راشا دیکھ کولے آسان چل دے اور فلور راوالا پتہ جیسے کہ پک لائن ہم مرالا بس دغا لائن راوالے ٹھیک تھا خو پتہ جیسے کہ چیکنگ ہوگا چیز آبا سیکنڈ فلور ہی ٹھیک شو نو خق پلے چستا دا پکر دینا بدلی گئے دو بوٹا خودے مونگ اور کڑو یہ نی اور دل تراشا چین چین دے نی نجی چین دے نو بیا پا ٹینشن نالی دل تراشا راشا دیز گی تے دیز گی تراشا خیل دے گا نا کیا راشا بگی دیز ہے تا ندینا راشا دیز ہے تا دلتا او دلتا فینش کا ندی نو رکھ 3D ویو کی چکے ہو لگی تو تک نا بس پہ ڈیزائن سنگ لگاؤ اول زه دی فرسٹ فلور تر اعظم دا دیوال پکې کول لازمی دی دا دیوال پکې و خیال دې کنه هم په دې ځای کې سره نه و دې کړه نو په دې دیوال باندې کلیک وکړه سی ای سی کې دا دیوال پکې دی چې کی کته اوس یې نه په دغه ځای کې پړوي خته وي چې پړوي خته وي نو اوس په موږ راشو سیکنډ فلور ته سیکنڈ فلور کے برانے چتکاری وسوایا کم سی کی مشکلات تھی
دي ground floor تراشة يا تريد تلانشة ده جنرال كابشن ممكن تبتدر كنا دي أسم ممكن يلام دينو سلا غرزورا غرزو جنرال تبلاشو مادرين بليس كي جنرال تا كارنايس تو sweep sketch path pick point huh? edit profile east you know there say there tick there ka tick na there दा लेवल वाला सक एक बटा आठ का सीधा दखते वाड़े शिमला ए 3 बटा 4 बोला दामाला बर उड़ल दिए नसला बजो से मजे 3 इंच और 3 फुटाओ वो जो मखे सरवा बिराशे में दल दबी से क्लिक को कमे जे मारा कासिम दल के लांदे जोड़ ले लांदे छत छत तैयार हो कने जाबे पर सस्टेम ना मा ٹھیک شو کا نا دا اسکیپ کا دا دے پر ونڈو سلیکشن مان دی مو کا ٹھیک شو کا نا میرے کے پوش بھی چانس میں ہو ہاں دے تو سوئی چانس دا یس کا بیا یس کا بیا یہ فینش کا وہ سی چک کا سوى لك ٹھیک شو کنا پتہ قصے کنا فلور بدلے گا ریلنگ راوالے ریلنگ کی گلاس ریلنگ راوالے گلاس پینل پیک لائن نوالے نا دیت بان پا منس کی دا گئے پینزین جی سلور جی اپ سرتی والے یعنی دن ندرب دیں ہر سوچی لیں وجه بدي دغلا باس هو اللي يجري لي وش هو انا شو ندي بدي اديت كي غورو 3 فوت ده ده كن ده خو بيس اب سيت كاستا سو يا دي 2 فوت 11 انش هو يا دي ده فينيش تبايل تبا شو هاي بدي كليك كا دا اسان ده 3 فوت 11 2 فوت 11 2 فوت 11 2 स्पेस 11 का जो टेंशन में देखा था मैं सो गया लगा मुड़ी करवान दे क्या ना दे तरह दिवस एलिवेशन ऊपर जी दस संग चल ले मुझे बाग एलिवेशन जोड़ो जी दस दल दस संग चल लवान दे दल दे की दम के सर दे या ईस्ट साइड दे दे नॉर्थ साइड दे शातर अब दे साउथ दे फ्रंट दे دادی تین بٹا چار کرو انہیں خیال ہوئی دیکھا نا دو بائی دا کرنا دا اور دائی ویسٹ دے ہاں پیک شو دا خیرہ پڑھوئی بکونا کاما گراؤنڈ فلور تا پر آشم زمان سر دل دے کہ پڑھوئی دی خو کراس دے پکی سی چل دے اور دل دے کہ خودی سے پڑھوئی نیش دے جیسی کراسی پکی No te pasa que bruda. Assalamu alaikum. Ah, ¿de aptar que me da jera? No, ¿cómo? No, ¿para qué voy a decir que un bello ley? چلا مای په خول بغوانی په کړي اسیم زما مرګره دنو چې مساله مساله ول ور کړی دا وو په اقره باندې د خیر سره کوي ما سره د مسالو دغه پیسې دی نه لري بګي یو باریک خاخه
ما وی پاغي کی خا ما یو هغه ورکوټه ورکوټه کی کا روغ روغم سور کیا هو خ لکه یو مې دریزه کی دی سي ها صحیح شو ده خیر د زرو پور عالم صحیح شو ده خیر ها نو دا به ما خام له بکاری ده خیر کنه ما خام باګو نه برسته ده خیر در صحیح شو ده خیر سلام علیکم ها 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 صحیح ده خیر سلام علیکم ټیک شو خیر صحیح سلام علیکم والدہ صاحبہ موبائل کٹ کولا بگی بیا نہیں کنا صحیح شو کنا نو دل دا بگی داز چلے نو خجیلہ ما سٹاپ کرو نمیلے نو ستر تیب بکو وسا ستر تیب بکو نو دیتا رائزر وی او دیتا ټیک بدی کې نشته ما نو دا پړوي نه دي دا به مونږ په سکیچ باندې جوړو دا پړوي وسه جوړو بای سکیچ سٹیئر بای سکیچ په دا پړوي جوړو ها که زموږ سره پړوي نه وي نو بیا ډایرکټ سٹیئر راغلی دی سٹیئر ته وګوره دلته به کې دا دی نه دای ټایپس دی سٹیټ فل سپایرل خدا زموږ خو کار نه کوي وس نو ما چې کله په سٹیئر باندې کلیک کړی دی کنه دلته کې به یو آپشن نازي دا کټ کا دا سٹیئر باندې دلته کې چې کلیک کړئ سړي کله سٹیئر بای سکیچ صحیح شو کنه ها اوس په دې کې زموږ سره بالکل سپیس نشته چې دی منی کنه منی خو مونږ به خیر ټرای وکړو ها نو دی وایي چې مونږ ته رن وخایې سوا خایې رن نو دی وایي رن څه ته وایي دا څه شی دی رن یعنی رایزر یې سلیکټ کړی دی پیکل دی کنه نه ټولی رایزر یې سلیکټ کړی دی ها نو دی وچ روا تا چې کوم سټیئر ورکړی دی ظالمه په دې کې خو کم از کم دغه سپیس خو ورکول غواړي کنه نو په دې کې نشته سپیس پکې شته نشته پکې نو دی بیا دغه هم نه کوي کنه دی بیا څه کوي سوی وتا ریلینګ پم نه لګي په دې خو ریلینګ نه لګي نو دا حقیقت دی خل دی په دې به څنګه ریلینګ لګي نو مونږ به دا خیال دوه انچې به دننه والو ښه نو رن نو اول ولا بونډری جوړو دا بونډری دا چار چاپیری بونډری دا جو دسې و درې انچې به والم درې انچې بهر نه دننه خیالی دی کنه دلته مې کلیک وکړې بیا به تی د دقې ځګې نه به درې انچې والم مونږ خو پکې نه و ورکړی خو صحیح ده کنه پوهېږې په خبره لکه د دې نه مې درې انچې اپسیټ دننه واغستو ښه اوس په دې بغیر د اپسیټ نه په دې ځای کې داسې یو لاین پونډرۍ کې ښه دې ته به خیال کوم دا به دې سره داسې کمې ټیک شو کنه بونډرۍ ور جوړمې دلته کې ته اوس په دې بونډرۍ کلیک کړې یعنی دا دوه رایزر نه دي دا یې دلته نه دي سلیکټ کړي خو صرف چار چاپیرې سلیکټ کړي دي ښه نو د دې مطلب دا ده چې دلته اوس دلته کې د دې ځګې نه دې ځګې ته راشه او چین نه دی چین یې کړه د دې زینا دې تر راشه او د دې غزګینا دې ته اتوماتیک یو لاین خیې خو نه شې اعظم دا دلته دی کنه ودرې دوی بونډري وته مونږ جوړ کړل کنه جوړ جوړ نه کړل جوړ شو ها وسولا رن جوړو سولا جوړو د رن دلته کې لیکل رایزر یې صحیح لیکل رایزر رن به دروسته خو وسو د رایزر خو اسې به دې سو درو چې سوې sketch line to define the riser for a run that are a pick point da riser idi di kana di da riser akhwa ta wri di kana namun bos dal de kira shu kana da multiple trim extend barawal ye اته غزه به دې خبر شو وځه مل رکھو کنه وای ټیک شو ټیک نشو راګه یا زه دې سیم کولای شم هغه دا رایزر ښه رایزر ما روان غستو د دې ځګې نه دې کولای شم کنه شو کولای شم کنه شم هې دې سیم کولای شم
توی شو کنه دل تو بوره ٹھیک شو کرے کنش فضل تے کہ بھی کرو گے بیس لیول گراؤنڈ دے اور ٹاپ لیول سے دے گراؤنڈ وال اینڈ دے ندان دے پکا دا فرسٹ فلور پکا دے ہاں ٹھیک شو جی خبر پوئی گئی کنا وس دا خبر زم سر فنش کا یوٹن اناری کو ایکچوئل نمبر اف رائزر از ڈیفرنٹ فرام ڈیزائن نمبر اف رائزر وے دا ہو سب مختلف شانتی رالو سونا چی پکارو هاگا شانتی وانا شوا پوشی با خبر اکا سنگا ندل دیکی دلی کلی دی اپ او دغی داون دی کلی دا پر ویدی سی ٹک تی که ٹک ندی دل دا بدا مونگ دا سنگ پتا لگی مو دیکی جی دل دا مونگ دا سنگ پتا لگی سیکشن باکس پولو گو ما سیکشن باکس پولو گو ما مینه مونږه سوا یو پړوي بالکل سدي سدي راګه ټیک دي پړوي بالکل صحه دي صحیح ټیک ختي دي دا پته مونږ څنګه لګي اوس په مونږ دلته کې راشو کنه پدې کې به شافت ولګو پدې کې ها نو شافت دته وي شافت اوپننګ دې شافت تراله مده وي دا به دنګ زمرې دا شافت دغه ماینس پایپ او دای ور کړل دي خمونګه ماینس 5 او بیکګراوند فلور ولاړې مونږ زموږ دیسی یو 22 فوټ خو دنګه چې دا خبره نیچت نه مو اوري صحیح ده کنه دل دې تاسو نو سپدې کې پیک لائن کو لاړې جو هم خره او کا بای لائن کې جو ډیر خره نو که باندې کلیک وکا دل تراش نو دغه ناراشه دې دې ندی ناراشه دا کوم زګی چې موږ راکړه دا زګی مې ټیکې صحیح ده کنه دا د زړه شل دی دا د کوټه معمولې چوتو منو 22 انچ چوت شو غسی چل شه ګراوند فلور درنه دیګ دلته کې ماګه شافت کوله کونه لگی دا لگا شافت واخه پی کر بنو شافت زرا نه ما 22 فٹ مون دنګړې ده ندیغه زګینه یو ریکټینګل ولا جوړ کړي ما فینیش کړې نه ښه دې زګی درا شي ټیک شو جی فینیش کړې اوسو سر ټنګ ټو دغه برنې چت شې ده چت شافت چې دغه برنې چت باندې شې ده هرګه مو خو دې فکر نه کړم ها تاریخ وختل کې څه څنګه دې موږ وختل کې یي سټیرز دې زرو دغه دا فرنګ ته بوزم نه پس سټیرز کې دې موږ خپل کې بالکل ٹھیک شو کنا دا می دیتا دا سیکشن باکس را گوز کو اور دا میری الیسٹک کو دا زیگه سوره نه ده ولی سمسله دا دا زیگه کلا شافت را وارم چیکنگ باز کو مخاج دا سمسله دا دل دا کسی دیکره ده گراؤنڈ فلوری دیکره ده اور دا خیولی نه آه عزیز جی دا گاونڈی ہے آگا نیوز والی کا نا ہاں ہاں شکور صاحب تھے وہ صحیح شکر ہے جی انکنیکٹڈ نو گراؤنڈ فلور مطلب خزے پوری بوزا اپلائی یہ دیکھ خیر ہوا چاہیے نا رسورے کی گولی نا سیکشن باکس بھی بند کروں
دل دل جاي دي سوري دي خالي دوتا نو دي دغي لاندي چتنا ما دا سي براخ تاو سوائي دي بارگي دغي چتنا راخ دي دي کنا دي باوند دي زيگنا سوكو کٹ پای گوي کٹ کٹ يو کونو موڈیفای دا براشو پیست align to selected level ground floor نو بدی فلور بدلک بولر یوسف تک نو دگی جی ان کنیکٹڈ ہائیڈ سونه ده خدا بیس اپ سیٹ ته کنه یار تاسو بیس اپ سیٹ او ہائیڈ کی فرق نشی کولای ما نا مسئلہ زکه جوړه ده ها صحیح شو کرا مونږه لا بیس اپ سیٹ 22 فٹ ور کړه ده کنه خدای بندي ګانو 25 بوري کزا صحیح ده زکه نه ښکاری دوه مړه سمسله راغلی وه او که نه دا خو داسې وجه ده کې نه کېږي یا دا څنګه سافټویر دی چې دا چې نه کوي صحیح شو د دې فرنټ وګورئ سې یا د رایټ دی دا ورته راکوس کوي اوسې چیکه آه دې مله اوپن دی خیال دې کنه دې سټیر ته وګوره بل شان دې سټیر دی نو دا سټیر چې دا به ته د دې سکیچ به ایډیټ کړي کنه دلته کې دې سټیر ته مونولیتک سټیر وایي بیا یې فینش کړه اوس څنګه شو سټیرس مونولیتک سټیر شو ښه ټیک تک ټیک نه ده دا له ګوډي چوت چلان دیا نو دیوال طرف ته زمون غریلنګ ته اچتی نه نو موږ ډیلیټ کوی اوس دیو جی دا یو پړوی دیسه شوی دا یو پړوی به کیسه واشه نن ته په دې باندې کلیک وکاو ایډیټ کا او چې ایډیټ ته کو نو اوس په ټاپ ته لاټه کنه دلته کې به کی راشه دا دې سلیکټ کا ور صحیح کا ډیلیټ کا او دا فیلټ کړه دې سره فینیش کړه دلته چې تاسو کوم شافت لګولې ده کنه د سکیچ زو اوه خیر ټیک شو جی تاسو سره غنټه کوه کنه ټیک شو جی دا وګورئ 3D ده هو لګای کې څو یو وسو وختي موږ لا غاپشن نه کړو کنو راکړ دا دیوال ته الان سټ ډیلیټ کړو به دي کنټرول زیټ کوي یس خالي دی کنه نو دا خطر دی سر دی بس موږ دا پته نه کیږي دا زموږ اسټیرز دی کنه دی بالکل دی دا شپ بٹنونه سا ا دې سره ګوډی چې کراچی کې شپ بٹنونه سا هغه پړوي دا کنه دا راکا یس پرې رشي پړوي دا کنه بس دې سره آشه ها پریره پړوي ختی دي کنه دي نو دا سټیر بای سکیچ دي ټول نه بګي ګران پړوي دي نو ته هم همیشه سټیر بای سکیچ جوړه نو اوس کته ډایرک جوړه خا بیا و د خیر سره بیا سبا ټیک تر خیر نو پدې کې ویو جوړول هم ډیر زیات اسان دي دا به کا سیکشن باکس ولا فول کا سیکشن باکس به موجود دي خیر نه ها زه اوس ومه کنه پدې ګراوند فلور کې ودرې کا او ماده د دې ځکی ها کنټرول زټ مینا کو ما غره به ځم چې کی کوس هله کړه خو به نه شي سه وکړي را نه غه دیوال ها او وسو نو ګراوند فلور ته لاړم دلته کې به یو کیمرا راوالم په دې ځکی دا 3D ویو د جې به دنه کولاو کې دا به کیسه ده کیمرا دا کیمرا ما راوغستا د کیمرې پوزیشن خې اپ سیټ د سترګې په برابرې ستاد از مګینا د سترګې سمره هایټ کې ده نو دلته کې څه نه کله 5 فوټ چی نو ته موږ ته وخه یار په 5 فوټ چینج کې ته دی پړو د دې څه ودرېګې نو چې سونه دې داش از اړو نو نظر به دې دونه لری لکه نظر ته به دونه شې زونه راضي پوه شي کدل دې مې کلیک کو جو اخوا د بسنه ښکاری د دقه زې پوری به نظر راضي مې دې وزه سکه ما بهر ته وې دې وسه
دا وګوره دې تر شې الاستیک څه دې خیال لګا پدې کې به خبره کنه دې لمه پتہ غځې تصویر وسته کیمرا کو دې تر کوټي ځان لا غټه را غټه تا مونولې دې ستیر څه دې خیال پوه شو کنه تاسو به ګل کار باندې دې کار کوي ها څه شو نو ګراوند فلور باندې ودرې کا پدې کې راشه لکه دې کیمرې مطلب ته یې کیمرې مطلب څه ما ته پدې غولي کې په غولي کې راته دا پوزیشن وخه یې وروزه ها ریلاستیک کا کیمرا ودلګه خلې ته به ټول کور راوړې خو بیا به کیمرا خامخا دې کیږي نو ٹھیک تھا کہنا صحیح شو دردی پوزیشن ہاں منگ چرکو سے پڑوئی جمع سے دی اے ون دی کہنے دی جی اے ون دی دائیواز یا دی لاندی نہیں چھت پڑوئی شپ پٹھانا نا سا شپ بٹن جو نا سی دکر سر سر مائن سر آزی شپ بٹن جو نا سی اور چھے کانٹرول ہو سر ہو نا سی پلس ہو سر آزی نو پلس ہو سر پڑوئی ماری لنگ سلیٹ کو پڑوئے وہ سرم سلیکٹ کا کاپی سلیکٹڈ لیول باندھی پیسٹ کا یعنی میں فسٹ فلور سکا پیسٹ کا بس منگ تھری ڈی بخا پہ اور ٹنگ ٹو ویو بھی تھا نا سو ہے نا کا راور سی تو کہنا اور دل تک وہ شافٹ بل ہم موجود دے چاہتے لڑکا دیتا بل پکیم دے بل شافٹ پہ کشتے خا سوئی تو خیر مجھے اڑو چوتی نہیں کیتا سے شافٹ میں دلر گرے سو یہ ٹک تھی کنا گراؤنڈ فلور تر آئے ہیں بس تو التا پا سائڈ کی یہی لگا صحیح شو سپوز واک ترو سرا والا واک ترو ہے نو دستر کو نظر دو کو سدے پانچ فٹ چھ انچ ندیز گنا راشا ندیز گنا راشا دیزے تھا صحیح تھا کہنا ندیز گنا راشا دیزے تھے ٹھیک شو جی راشا دلتا راشا دلتا دلتا ندی ناشا دلتا بھی آتی رہو سر ٹھیک شو جی ہاں تب وقت دے دل دے کے راشا دے دینا واک ترو دا واک ترو بل دغه چې دغه خپل یو دا خپل او شه براوزرین حاضر اوس پدې کې ګرځم څنګه نه مخالر شو صحیح ده کنه نه ګرځېد نه کیږي ښه نشته شیز بنکا فاینل پراجو اٹو کے ڈیویل ارکیٹیکچر واک ترو سره به ګورو ښه بیا ٹھیک شو کنه په کوم ځای کې به کې نصر پوه شي بینه وای شته به چیرې راګه ما نه جوړ وایو شي شته به کې لګنو شډیر ده
شوروا ته راوچو بس ته راګه دروښو نه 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 چې دې دې د پراپرټیز موږ ته شو دا موږ پښتنه راوړو راټ کلیک جو دلته کلیک کړو پروجیکټ براوزر باندې کلیک کړو پروجیکټ براوزر باندې شو چې په پراپرټی کلیک کړو پراپرټی ٹھیک شو جی اینی انسر